فرعون جادوګران راوغوښتل چې موسی علیه السلام امسا وغورځوي مار ته جوړ شي. هغوی جادوګر دي چې دا موږ هم کولی شو. ورځ یې مقرر کړه 80,000 جادوګران رالل، امساګانې راوړې او رسۍ ځان سره راوړې. موسی علیه السلام ته وایي لومبې کرتب ته ښکاره کړې که موږ. موسی علیه السلام ورته وایي زه دغه خو نه یم ساحر او جادوګر خو نه یم چې کرتب ښکاره کړم، زه د الله پیغمبر یم، ما له الله معجزه راکړې. وایي څه معجزه ده چې امسا وغورځو مار ترې جوړېږي. وایي دا کار موږ هم کولی شو. هغوی هم ساګانې وغورځولې، هغوی پړې وغورځول، هغه میدان د مارانو ډک شو لکه چې مار لقي سره لقي مار لقي. موسی علیه السلام ته ښکارېدل خامخا چې میدان کې ماران ووینې او کونټې در سرې وي ګزار به کې. موسی علیه السلام بغیر د الله د حکم نه ګزار هم نه کوي. الله ته وایي الله څوک یم؟ الله جبریل امین راولیږه القي عصواک موسی امسا غورځوه. عقل چغې جوړې کړې امسا ونه غورځوې. ګورې په دقې یو امسا به بچ کېږې، د یو مار سر له راوبروه، د بل مار سر له راوبروه. امسا که دې وغورځوله ځان دې ورته وتړه، پام کوه امسا ونه غورځې. الله جبریل راولیږه امسا غورځوه، عقل چغې وي امسا مه غورځوه. چې مار یې زه به کوتک ته ګوتې کوم که غورځوم به کوتک څوک غورځوي؟ الله وی غورځوه. بس د الله د حکم عظمت د موسی علیه السلام پړه کې پروت دی. عقل ته ونه کتل، امسا یې غورځوله. الله ته غټه اجدها جوړه کړه. کتابونه لیکي یو جامع د هغې میدان په یو خوله کې ایښود، بله بل په بل باندې ټول ماران الواق تیر کړل. شکوند یې پې ومونوه، خېټه هم غټه نه شوه. جادوګرانو کتل آمنا برب موسی و هارون، دا سحر نه دی، موږ د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام په رب باندې ایمان راوړی دی، مسلمانان شو. د الله د حکم عظمت یې پړه کې دی. دا الله ته نه و چې الله کونټۍ ولې وغورځوم، دا خو ورته تړلی کېږم.